ایماله د آخري ټاپک ده، د آخري ویډیو ده د چپټر باره کې دا کوم سیلنسیس چپټر چې تر ما ترشولی یو نه دا د آخري ټاپک ده. او دغه ټاپک کې مطلب موږ څه یایي، موږ سترګې باره کې کوم بیماریانې راځي، ټیک شو، دا یایي مطلب ټوله بایولوجیکل ټاپک ده، مطلب بایولوجي سره ریلیټډ ده. دا په فزیکس کې لیکن بایولوجي سره ډېر ریلیټډ ده. مخته بایو کې بیا په کار درځي. نو سترګه چې وله مطلب هغه کې یو لینس پروت و، نو هغه لینس څه کوي، هغه مطلب په ریټینا باندې یو ایمیج جوړوي. په ریټینا باندې کوم ایمیج یا کوم څه پکچر جوړ سي، هغه چیرې ولاړ سي، برین ته ولاړ سي، برین پروسس کی، بیا انسان خبر سي چې دا ما کوم شي ته وکتل دا څه شی و. ټیک سو، فرض کړئ تا کرسي ته وکتل، دا کرسي څنګه پکچر ذهن ته ولاړ سي، برین ته ولاړ سي، اوله دا لایټ راسي چې سترګه باندې ولګېږي، سترګې کې راننوځي، په پیوپل کې راننوځي، سوراخ کې راننوځي، سوراخ کې سره راننوځي بیا چیرې ولاړ سي، لینس باندې ولګېږي. لینس څه کار کوي، فوکس یې کوي. چیرې فوکس کوي، ریز په ریټینا باندې فوکس کوي. نو ریز فوکس سي، ریز ملاوه سي، نو څه شی جوړ سي، پکچر جوړ سي. هغه پکچر څنګه الټایي، هغه پکچر بیا چیرې ولاړ سي، برین ته، چشم ذریعه باندې، آپټیک نرو ذریعه باندې. برین هغه پکچر سم سیده کی، واپس سیده کی. ٹھیک سو، که دا پین دا ریټینا باندې دا رنګه پروت، ریټینا باندې پکچر دا رنګه پروت وي، نه دا رنګه الټا پروت وي، برین یې بیرته سیده کی. ٹھیک سو، نو دا رنګه بیا پکچر ته وګوره. اوس مطلب اوس که په لینس کې مسله راسي یا په سترګه کې لږ مسله راسي، ٹھیک سو، اکثره دا شی عام ده. مطلب ته په خپله موږ کور مثال راواخله، زه چشمې لګومه، ٹھیک سو، بابا یې لګوي، ساقبه یې لګوي، پرو یې لګوي، ټیک سو، نو سترګو ډېرې مسلې راځي، نظر ډېرې مسلې راځي. نو هغه دپاره موږ دا ټاپک دوی منشن کړی، دا ټاپک ډېر امپورټنټ دی. ټیک سو، بایولوجي امپورټنټ پوینټس ډېر امپورټنټ ده. اوس مطلب کوم چې نارمل سترګه ده، نارمل آی سایټ چې ده، نارمل نظر چې ده، ټیک سو، آی سایټ یا ویژن دغه څه یایي، ویژن ته څه یایي، آی سایټ هم یایي، سترګو نظر نه. کوم نارمل آی سایټ ته څه یایي، هغه ته ایمیټریا یایي. کوم نارمل سترګې، نارمل نظر یي، ټیک سو، هغه ته څه ایمیټریا یایي. ایمیټریا نارمل نظر به مطلب سونی، مطلب فرض کړئ که زه ناپې کومه نس دا نارمل نظر ده، موږ به څه معلومېږي دا نارمل نظر ده. مطلب که ته په 25 سانتي میټر دور جه، 25 سانتي میټر جه تا اخبار لیدلی سوی، سم یې ویلی سوی، دغه ته څه یایي، نارمل آی سایټ. نارمل آی سایټ دغه ته مطلب که 25 سانتي میټر باندې ته یو بک ریډینګ کولی سوی نه، دغه ته څه یایي، مطلب سترګې چې ونیسي بیا د اخباره پر دغه مابین څو 25 سانتي میټر تک شی دی، او بیا که تا هغه بک سم ریډینګ کولی سوی، ته څنګه تا نارمل آی سایټ ته، نارمل ویژن دی ده. او نارمل ویژن ته څه یایي، ایمیټریا. وینې ایمیټریا، ٹھیک سو، وینې ای همیشه که په بایولوجي کې راسي دغه مطلب څه ده، اوکې، یس، مطلب ګډ، مطلب نارمل ده. وینې او که نارمل اب نارمل ویژن سي نه، دلته ما ګوره ډایګرام هم پکړی وینې، دا ایمیټریا مطلب نارمل ویژن ده، مطلب هېڅ مسله نشته، ډاکټر هېڅ مسله نشته. ټیک سو، ډاکټر ته نه ریکمنډ کوي چې دا ډاکټر ته ولاړ سي. ټیک سو، اگر کله تا سترګې سمې ته تا ډاکټر ضرورت نشته، تا سترګې سمې دي، خیر تا سترګې کې الرجي ده، هغه جلا مسله ده، هغه له آی سایټ سره مسله نه ده. او بل څه کوم ده اب نارمل ویژن ته څه مطلب کوم ټیم چې ستا مطلب سترګې سمې نه وي، مطلب ایمیج سم نشي جوړولی، تا ته لرې شی سم نه معلومیږي یا نږدې شی سم نه درته معلومیږي. ټیک سو، مطلب کوم ټیم ستا چشمې په کار سي نه، هغه ته څه یایي، بیا ایمیټروپیا یایي. وینې ایمیټروپیا، ٹھیک سو، هغه ته ایمیټروپیا یایي، هغه ته اب نارمل ویژن هم یایي. وینې دا ما ډایګرام کړی اب نارمل ویژن. ٹھیک سو، نو اب نارمل ویژن بیا څو قسمونه دي، ایمیټریا بیا قسمونه راځي نه، ډېر قسمونه دي، ما ته خالي 4 قسمونه ډسکس کړي دي. ٹھیک سو، نو اول قسم چې دی هغه ته څه مایوپیا. ٹھیک سو، مایوپیا ورته، او بل څه ورته شورټ سایټډنس. شورټ سایټډنس هم ورته یایي. مایوپیا کې څنګه کېږي چې څه مسله وي سترګې کې، آی سایټ کې څه مسله وي. مایوپیا مطلب شورٹ سائٹڈنس، مطلب پیشنٹ یا جو مریض ہے جس کی آنکھیں کام نہیں کر رہی ہے، جو جس کی نظر کمزور ہے، ٹھیک ہے، هغه نږدې شیان لیدلی سوای. شورٹ سایټډنس مطلب نږدې شیان لیدلی سوای لیکن لرې شیان نس لیدلی. ټیک سو، زه به بیا هم ولیکم ته شورٹ ډسټنس باندې کوم شیان پراته که لکه بوکس ته یا نیوز پیپرس ته یا دا ته لیدلی سوای. کوم چې لونګ ډسټنس ده نه، مطلب دروازه کې څوک ولاړ دی یا مطلب لرې څوک ولاړ ده نه،
یو ته میچ کوې فوټبال میچ هغه لرې یو څوک ولاړ وي نو ته هغه هم نسي لیدلی هغه څه ده دغه ته مایوپیا یایي شورټ سایټډنس. ګوره مایوپیا دوه نمونه دي یو مایوپیا او بل څه یې بولي شورټ سایټډنس. او دغه کې څه پرابلم وي مطلب شورټ ډسټنس باندې ته اوبجیکټ شي د هغه ته لیدلی سوای لیکن لونګ ډسټنس باندې څوک نظر ته کمزوره وي ٹھیک سو. شورټ سایټډنس مطلب شورټ نظر ته کار کوي لونګ نظر ته کار نه کوي. او دغه کې مطلب مسله څه شي مسله زه درښایم نه ول دا مسله داسې کېږي مطلب ته نږدې شیان لیدلی سوای لرې شیان نسي لیدلی نه. هغه نارمل سترګه خو دا رنګه ده نه دا نارمل سترګه ده وینې مطلب ریز راغلی لینس باندې ټکراو وسولې لینس ټکراو سره ریز چیرې فوکس سي ریټینا باندې. نو ګوره ما تاسو ریټینا بار ډسکس کولی همیشه ریز چیرې فوکس کېږي ریټینا باندې. که په ریټینا باندې نه سوی فوکس مطلب سترګې کې مسله راځي ټیک سو. او کوم چې سترګه د سترګې کوم ډایمیټر دی نه دا ډایمیټر دا مخصوصه ډایمیټر ده تقریبا 2.5 سانتي میټر ډایمیټر وي نه داسې د سترګې ډایمیټر ده مطلب سترګه دونه غوټه ده نه ٹھیک سو. لیکن مطلب که سترګه مطلب څوک دا رنګ وړکی داسې پیدا شي سترګې غټه وي ٹھیک سو سترګې غټه شي فرض کړئ نو سترګې لږ غټې دا رنګ وینې دغه کې بیا څه مسله کېږي دغه کې شورټ سایټډنس کېږي دی که سترګه غټه سوله ټیک سو نو دی چې دی کوم څه ایمیج ده ریز ده هغه چیرې فوکس کېږي هغه ریټینا ته نسي رسېدلی ټیک سو. ګوره نارمل سترګه څنګه وي مطلب ریز راسي په ریټینا باندې وشنلیږي ایمیج جوړ سي بالکل نارمل ده ټیک سو. لیکن کم پیشنټ چې ده هغه په مایوپیا د انوالو ده شورټ سایټډنس ده بیماري ده نارمل اب نارمل سایټ آی سایټ ده هغه مسله څه شي هغه مطلب سترګې غټه وي کمپیر ټو نارمل. نو چې سترګې غټه سي ریس خو هغه رنګه د بینجې جرالل هغه اوبجیکټ ته وکتل لینس ټکراو سول لیکن لینس ټکراو سره ریس چیرې فوکس ول ریټینا له مخه فوکس ول ریټینا ته ځان لا نور ورساو نو ریټینا ته ځان نور ورساو ریټینا خو نو سکرین ده هلته پکچر نه جوړېږي سم ټیک سو. نو ځکه دی څه شی ده چې لرې اوبجیکټ ته ګوري ټیک سو د نظر کار نه کوي نږدې اوبجیکټ ته د نظر کار کوي ٹھیک سو. نږدې اوبجیکټ کار کوي لرې اوبجیکټ ته نظر کار نه کوي ٹھیک سو. مایوپیا یا شورټ سایټډنس دغه کې شورټ ډسټنس ورته معلومیږي لونګ ډسټنس نه ورته معلومیږي. دغه وجه دا ده چې نارمل کم سترګه ده هغه 2.5 سانتي میټر ده که نارمل سترګه غټه سي نه 2.5 سانتي میټر جباله سي نو ریس چیرې فوکس سي ریټینا باندې نه فوکس کېږي نو ریټینا باندې نه فوکس کېږي چیرې فوکس ریټینا له مخه فوکس سي دلته فوکس سي ریټینا ته ځان نور ورساو باونډري ته ځان نور ورساو ټیک سو. نو ایمیج به څنګه وي بلر به وي دوندله به وي ایمیج ټیک سو. دغسې دا اول ډیزیز سو. او دغه بیا به کوم چې ته ډاکټر ته ورسې ډاکټر بیا ته کوم لینس درکوي ما دوه لینس وویل یو کنکیو لینس یو کنویکس لینس. نو په دغه کې ته غواړې چې روشني پیلاوه سي لږ د بندو لاړه سي نه ریټینا ته ځان ورسي نو زه به لږ روشني پیلاو کوې نو پیلاوه کېدن دپاره کوم لینس ده ډایورجینګ لینس هغه د څه کنکیو لینس هم ورته وایي نه دا رنګه لینس به ته ورکوې. مایوپیا دپاره کوم لینس به استعمالوې کنکیو لینس ولې هغه څه شی کې روشني سي ریټینا له مخه فوکس وله هغه به لږ ډایورج کړي لږ به ډسپرس کې لږ به د بین څه کې دلته به ریټینا باندې به فوکس کې کنکیو لینس ټیک. او بل دویم ډیزیز ما ته سره نه هغه څه ده د دغه الټ ده د مایوپیا الټ ده هغه څه ده هایپریپیا. دغه کې څه کار کوي مطلب مایوپیا کې مطلب شورټ وینې ګوره مایوپیا ته شورټ سایټډنس هم وایي نو هایپریپیا ته به څه لونګ سایټډنس یا فار سایټډنس فار هم دور ته وینې فار سایټډنس. دغه کې څنګه وي پرابلم څه شي پرابلم دا یې مطلب کوم څه لونګ ډسټنس کار ده نه هغه کار کوي ټیک سو هغه کار کوي کوم څه شورټ ډسټنس ته کوم څه اخبار مخبار یې هغه ته نسي لیدلی ټیک سو بالکل د غلط ده ٹھیک سو. په مایوپیا یا شورټ سایټډنس کې نږدې نظر کار کاوه په هایپریپیا او فار سایټډنس کې لونګ نظر کار کوي ٹھیک سو. او دغه کې مسله دا ده سترګې کوم دغه الټ ده نارمل سترګه څونه نارمل سترګه دا رنګه وي 2.5 سانتي میټر ٹھیک سو.
او که نارمل سترګه چې یو ځنکۍ دارنګه پیدا سي وړکۍ دارنګه پیدا سي سترګې وړکۍ ټیک څه سترګې وړکۍ وي نه نو هغه به څنګه 2.5 سانتي میټر چې سترګه کمه وي مطلب 2 سانتي میټر یا 1 سانتي میټر یا 1.5 سانتي میټر نه 2.5 سانتي میټر چې سترګه کمه وي ټیک څه نو هغه ایمیج چیرې فوکس کیږي هغه ریټینا د بین دی فوکس ول سترګه وړکۍ د ریټینا لینس ریز وز هغه چیرې فوکس ریټینا جم د بین دی وز سترګې د بین دی فوکس شورت سایډنس کې ریز اول اور فوکس کېدل باونډري لمخه او په هایپرپیا لونګ سایډنس کې ریز چیرې فوکس کې ریټینا د بین دی باونډري دی باندې ټیک سره ریټینا دارنګه کله باونډري لمخه شي مایوپیا باونډري لم بعد شي هایپرپیا نو بیا ریس په ریټینا باندې نسل فوکس دا مطلب د ایمیج سم نه جوړیږي ولا ایمیج اگر سم جوړیږي هغه به سخت جوړیږي ریس په ریټینا باندې فوکس شي ټیک که ریټینا لمخه فوکس لیم ایمیج سم نه جوړیږي که ریټینا د بین فوکس لیم ایمیج سم نه جوړیږي हाइपरेपिया या लॉन्ग साइटेडनेस या फार साइटेडनेस दूर की नज़र देख सकते हैं शॉर्ट नज़र नहीं दे सकते इसकी वजह है कि नॉर्मल आँख का जो डायमीटर है उससे आँख की डायमीटर कम हो जाती है तो रेस कहाँ फोकस होते हैं बाउंड्री के बाहर रेटिना के बाहर तो अभी हमें क्या करना है रेस को थोड़ा पहले फिक्स करना है रेज यहाँ पे दूर फिक्स हो रही थी अभी हम लोगों ने थोड़ा नज़दीक फिक्स करना है ताकि रेटिना पे आ जाए रेटिना बाउंड्री पे आ जाए रेज ठीक सो هغه د پاره به موږ کم لینس ورکو هغه د پاره به فوکس د پاره کم لینس مطلب پهلا کیږي نه کنورج کوي یا جمع کرنا है ठीक هغه د پاره کانویکس لینس دا لینس ठीक سم دسته ډاکټر ته ورسې هغه به تاسو سترګې آی سایټ وګوري نظر دی وګوري ठीक هغه به تاسو چشمې درکې چشمې کم لینس لګېدلې وینه چشمې کم هغه چشمې ستوګه چشمې کم شیشه دا هغه پلاستیک چې کله جوړي نیمه بیا ګلاس چې جوړي ठीक سو نو هغه به ته هغه کې لدی کم لینس واچي یا کونکیو لینس واچي یا کنویکس لینس واچي نو که د نږدې نظر شي نږدې نظر خراب ونه ठीक سو وینه دا غوینه دا نږدې نظر کې خراب وینه هغه د بار کم لینس درکې هغه شورت لینس اکثر دغه لینس ولا مرسر کتاب نسو ولې نو مرت شي هایپرپیا نو هغه ته کم لینس راکې کنویکس لینس راکې لیکن چا دور کی نظر کمزوري نه لری شان نسل دلای کله مایوپیا هغه د پاره بیا کم لینس ورکې کونکیو لینس ورکې دا دوه بیماری نه وسولې بل راځو एस्टिग्मेटिज्म की मतलब रेटिना باندې ایمیج فکس را روانه لیکن مسله چیرې په کورنیا کې ما سره اول مطلب ما درې لري دی نه یو اول سکلیرا د مابین کورایډ دا او دینین ریټینا دا کورایډ سے مخ تراسه نه وي سوري سکلیرا بالا لره هغه مخ ته چې جوړي ګول سټرکچر جوړي هغه ته سه کورنیا یای نو کورنیا کته وګره هغه بالکل ګول دی نه ګول دی داس ګول هغه دی ته کسترګ ته غوته وړ نه دا ته چې سره ټچ سره کورنیا سره ټچ سي نو هغه چې کمپلیټلی راوند ده کرویچر چې ده کرویچر مطلب ګولای ته یای نو هغه بالکل راوند ده ठीक सो دغه مطلب سترګه نه غټه ده نه وړه کوي ده ठीक सो لیکن چې کم سي کورنیا دا هغه سټرکچر ګول دی نه نارمل دا نارمل سترګه ده لیکن یو پیشنټ سي مطلب एस्टिग्मेटिज्म ده ठीक सो هغه سم مسله کورنیا سدا هغه کې مسله ठीक کورنیا راوند نه هغه کې چې کژا وځي وینه کله دین دا وینه دا کورنیا ده وینه کورنیا خپل مخه د ګول ولا وزارنګ راغلی ده ठीक سو نو وینه دا ګول نه ده وینه دا اسمن ام جوړ شوی دی یا مطلب بل شی جوړ نه دا رنګ نه ده ګول نه ده نو دا چې دغه څه دغه एस्टिग्मेटिज्म دغه کې شورت نظر هم کار سم نه کوي لونګ نظر هم سم کار نه کوي ولی کله ایمیج بالا لاړس کله لاندې لاړس ډیپند کوي مطلب دا سونی هغه د کوسونو کژا ده نه نو دغه لپاره د ټریټمنټ لپاره موږ څنګه کو ایمیج بیا سم نه جوړیږي ولې کله ریټینا د بند ایمیج لاړس کله د نن راسي نه اول یو سمج وای هغه ریټینا لمخه ایمیج کیدو فوکس بسو دویم سمج بیماری ول هغه ایمیج ریټینا بعد لاړی د بند ولاړی او په एस्टिग्मेटिज्म کې کله ایمیج پہلی سے کله بعد کسی کله ریټینا باندې نو دا رنګ کیسز روان دي نو لونګ سایټډنس ایمیج شورت سایټډنس ایمیج کله د دور کی نظر خراب سي کله نزدیک کی نظر خراب سي نو ایمیج سم نه جوړیږي ایمیج څنګه بلری نو هغه ته مشکم لینس ورکو ټوریک لینس
دا بیا جلا قسم لینس ده نه. بس خالي دغه زده که نوم یې زده که ټوریک لینس موږ کوو. اسټیګمټیزم څوک بیمار یې. او بل یو بیماری ده مطلب هغه له وخت سره راځي. فرض کړئ مطلب له ایج سره تعلق ده. څومره ته زړېږي هغومره انسان سترګې کمزوري کېږي. ټیک څه مطلب که ته 40 ته ولاړ سې 50 ته ولاړ سې 60 70 80 ټیک څه. نو کله موږ بابا اسلام خاص چشمې نه ولې اوس چشمې ستا نو هغه ستا ایج کې هغه کېږي نه نو هغه په خپله یو پروسس لګیا نارمل پروسس مطلب سترګې ته خیال نه ساتي یا کار ډېر پرې کوي نو هغه له وخت سره مطلب څنګه کمزوري سي. نو هغه کې مسله چیرې راسي هغه څلورم بیماري نوم ده پریس بایوپیا. هغه چې د ایج سره تعلق ده. څونه ستا غټېږي په ایج کې هغونه دا بیماري زیاتېږي. ټیک شو. او دا بیماری څه افیکټس لینس افیکټس لینس امپورټنټس ده وینه. ټیک شو. نارمل لینس دا هغه څنګه صفای بالکل شفاف مطلب کته یو خاطو غره بل خو به معلومی شته تا کله مطلب یو بالکل رڼ ګلاس نه ترانسپیرنٹ ګلاس نارملی څنګه ترانسپیرنٹ لینس کته دی خاطو غره ته بل خو معلومی شي. ټیک شو دا رنګ. لیکن څونه ټیم وځي څونه انسان زړیږي نه لینس څنګه سي کلاوډي سي. کلاوډي مطلب دوندلا سي. کله مطلب کته سی یو شیشه راواخلي شیشه باندې دول مټي واچي نه بیا ته تابل خو نه معلومیږي. دغه سي مطلب له وخت سره مطلب لینس هم کلاوډي سي. کله خاور سپې ولګي خاور خو نه مطلب هغه جلا پروسس په ولګي لیکن سمجھاو کېدن دی پاره. ټیک سو. لینس څنګه سي دوندلا سي کلاوډي سي کلاوډ غوندي سي نه دا نه ویني. کله سموکس په ولګي دا نه دوندلا سي دا ډایګرام کې تو نو ته آی خو تاسو ته ودرې بل خو لږ دوندلا درته معلومیږي. ټیک سو. فرض کړئ لمخ انسان د خو ته تاو کتل انسان به دارنګ درته معلومیږي. ټیک سو. اوس انسان دارنګ درته معلومیږي دارنګ نه. ټیک سو. نو دا چې ډسټ اون ګلاس کله نه کله یو شیشه باندې خاور تو کې نه بیا بل خو ته سم نه معلومیږي. فرض کړئ ته ګاډي کې نه اسه نه गाड़ी की मतलब बरान वसी या खावर पे रास्ता विने खुए लेकिन ता सम न मालूमीश नो लेंस रम दगा किसा वसीले एच सरी मतलब दबांदी मतलब दस प्रोसेस वसी लेंस दे धुंधला से क्लाउडिस अदा अक्सर एज से रिलेटेड है और बल्दा 40 इयर्स बाद की मतलब 40 इयर्स लमा खलास सर का समय ठीक और बाबा बम ता पिया दी मतलब 3 साल का बाद लेंस वाला का बाबा दैट इज सो द 46 के दा और 3 साल का मतलब 42 باندې د ایج ولا غاو نو مې بي دا پرابلم ای. ٹھیک سو. او ټریټمنټ یې به چې د بابا چې کوم چشمه ورکړي دا به چې کانټیکټ لینس وي هغه یو جلا قسم لینس نه لینس ټایپ دی. ٹھیک سو. دا چپټر ختم سو لینس والا او بیا مطلب بل چپټر اساینډ کا سکم تا لانه ویلې نه لاته ته ګرانش کاریش بس یو دا چپټر ما وایي یو مشتا چپټر 1 یو چپټر بلم یا فزیکس والا ټیک سو. بس فلحال دغه کافی دي.